شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخونکی او مهربانه دی وی د ظلم تور نظام کو د مغل وی او کو د بل بابا ته نه باغی و زمام ته بغاوت دی زه بے حد مشکوریم د دې خاورې د پښتونخوا د ټولو سیاسي ګوندونو د جمعیت العلماء اسلام د قومي وطن پارټۍ د مزدور کسان پارټۍ د جماعت اسلامي د مسلم لیگ نون د پی ٹی ایم د مشرانو د ڈاکٹر صاحب مشکوریم دا باپ دا بلوچستان عوامی پارٹی اجی صاحب سے کیسا جوڑا کرے گا مشکوریم دا بلوچستان عوامی پارٹی مشکوریم دا نیشنل پارٹی مشکوریم دا پی ٹی آئی چھ حضری اکڑا نور د سنجیدګۍ اندازه به زما په خیال زه خو تاسو ټولو کې کشر یم خو تاسو کو شعور لرئ نو د سنجیدګۍ اندازه به تاسو ته شوي مشکور یم د عوامي نشل پارټۍ د ټولو ورکرانو راغلی د قبایلي مشرانو د وزیرستان نواله تر د باجوړه پورې د ټولو ملګرو ډېر مشکور یم او نن باید چې موږ نه په چا تنقید کول غواړو نمنګ سخپل درناو د بل سپک ویل غواړو بلکې زما دپاره د باچا خان بابا د کړوسی پیس نن ډېره لویه ارواز ده چې په دې قام کې یو باچا خان چې لګیا و نن الحمدلله ټول قام د باچا خان بابا په نظریه د دې قام د پرمختګ د دې قام د مستقبل د روښانۍ د یووالي د مینې او د محبت پرچار کوي زما لپاره دا ډېره لویه خبره ده ګرانو وروڼو حقیقت دا ده چې دا جرګې د پښتنو د رسم او د رواج ښکلا ده او جرګه ټکی یا د لفظ چې پښتانه را یوځای کېږي او د سم مسلې د حل کولو دپاره هغوی غمجنی نو په پښتو کې دې ته جرګه ویلې کېږي او باید چې موږ ټول د مسلو فکرمند خلک راغونډ یو خو د مسلې حل کولو والا خلک نشته سمرګری په دې تشویش کې دي چې دا خبره ډېر وضاحت سره کول غواړي زمنګ د مرګرو ته زده مبارکي ورکوم زمنګ د ټولو دا مشترکه ناسته هغه خلکو ته ډېر وضاحتي بیان دی او دا زه ټولو مرګرو ته خواست کوم قامی ګټې پر ورځ دوه ورځو کې نه کیږي بالکل د پښتنو تحریک د پښتنو خدمت دا یو زړه چودونکی تحریک دی حوصلې به انشاءالله بلند ساتو موږ ټول الحمدلله نن کوغه د هرې نظریې خلک یو چې څونه سیاسي ګوندونه دلته ناست دي او بیا که زموږ دلته نور تنظیمونه په دې خاوره خدمت کوي یا د قام مشران نو موږ کم سے کم په دې متفق یو چې موږ د قام په دې مسلو سله چې خلک هر څنګه نوم ورکوي خو زما د پښتنو د رونو چې کوم بنیادی مسلې دي موږ نه په دې سیاست کول غواړو موږ ټول په دې متفق یو چې موږ په دې حکومت هم نه غواړو موږ ټول په دې متفق یو چې موږ په دې ذاتی پرمختګ نه غواړو بلکې د قام په دې بنیادی مسلو موږ په دې متفق یو چې څنګه تاسو د ټولو نه واورېدل چې موږ د دې مسلو
حلوارو اوس ګران ورونو دا ډېر ښه طریقه ده او زمانه مخکې هم خبره وشوه کامی وطن پاټۍ جرګه راغوښتې ده د جماعت اسلامي د مشرانو ډېر مشکور یو هغې جرګه راغوښتې ده د جمعیت زمونږ مشر ډېر کوشش کړی دی په دې تېر وخت کې پښتانه نه بلکې دا ټول سیاسي جماعتونه یو ځای ساتلو کوشش کړی دی او یو تحریک یې چلولی دی نن خو خدای موږ له موقع راکړې ده نو موږ ټول د خپلو پاټو صوبایي مشران مثال ناست یو ولې نه د دې جرګو نه یو قدم مخکې لاړ شو په دې ناستو زمونږ د مسلو نشاندهی کیږي خو زه زما په خیال به شمول ستاسو به موږ دا منو چې که تش دا ناستې وي نو زموږ مسلې په دې حل کیږي نه راځئ چې د دې اوو ضلعو دا ټولې مسلې کوم نه چې موږ ټول خبر یو زموږ پلرونو نیکونو دا مسلې را وړاندې کړي دي او موږ ته خبر یو زموږ دغه اوو ضلعو کې چې دا د کومو تېرو څلوېښتو کالو نه کومه تباهي وشوه په پردي جنګ کې استعمال کړی شو د هغې په نتیجه کې چې زموږ خپلې خاورې لکم اور راغی لکه دا د وزیرستان رونه چې نن دلته فریاد کوي ګرانو رونو زه نه پوهېږم زما څه ملګرو دلته د عمران نوم واغېشته خو عمران خو هېڅ شی نه دی عمران څه دی عمران د هغې سوچ او د فکر تصویر دی کوم چې د سنسینتاریس نه دا تصویر جوړ دی او دا د پښتنو حقونه خوري نن د عمران تصویر دی سبا به د عمران تصویر ختم وي بل تصویر به وي بله روز به بل تصویر وي خو زموږ بنیادي مسله دا ده چې که دلته هر تصویر بدل شي خو د پښتنو غمجن د پاکستان حکومت چرې کیږي نه ځکه چې موږ ټول په دې پوه یو چې د پښتنو مسلې د پاکستان ریاست او د ریاست جوړ شوې حکومتونو موږ ته جوړې کړې دي نن که په جرګه کې یو پښتون د فاټا خبره کوي او بیا د فوج ذکر نه کوي ځکه چې دا تحفه موږ له ضیاءالحق راکړې ده دا سوچ فکر دا نظریه دا اور په دې خاوره ځای الحق بل کړی دی دې اور له وده مشرف ورکړی ده دا اور به ختمه یې موم دغه خلک زموږ د نن د ناستې د یووالي قطعا دا غرض نه ده چې موږ د حکومت دپاره به انشاءالله زه چې کومه خبره کوم د دې نه یو قدم مخکې تلل پکار دي پکار ده چې موږ ټول خپلو مشرانو سره کینو او موږ صوبایي مشران پښتانه د په یووالي ستومانی موږ خدای ایمان لرو چې انشاءالله دا یو کرخه نه د انګریز نورې کرخې چې کومې راته پاتې دي په دې سینه تړلې اب هم انشاءالله ختمو وله به زموږ سیاست نه دې ماحول کې مایوسی حقیقت دا ده چې اختیار ولی صاحب ډېره ښکلې خبره وکړه صوبایي حکومت نماینده چې ما ولیده زما اړه خفه شو هغه د سوات د اپریشن خبره کوي ما ته بده ښکارېده زه کوربه وم سوات اپریشن عوامي نېشنل پارټۍ کړی دی درې میاشتو کې د سوات اپریشن سرته رسولی دی او د سوات خلک هم واپس لیږلي دي دی چې دا لګیا دی سکولونه زه دا په دعوې سره ویم زما دا وي چې زه خپله سپکه او د بل خپله درنه او د بل سپکه نه ویم خو د دهشتګردۍ دور کې چې کم سکول تباه شوی دی هغه د عوامي نېشنل پارټۍ په دور کې د دې وزیر په وخت کې او د حیدر خان په وخت کې هغه دوباره جوړ شوی دی شوکت یوسفزی صاحب چې د کومو سکولونو ذکر کوي نو زه لږ د ده وضاحت وکړم چې هغه زلزله وه چې د ده په کلي راغلې وه 2008 نه مخکې پنج کې
نو دت خیر د افسوس کو دې دون سنجیده وچ دې تر اخري وخت پورې پدې کورسه ناس وي چې ما ورته دا وضاحت کړې وي چې شوکت صاحب خپل کلی کې خطه 15 درش کو سلويخ سکولونه وې چې جوړوم دوباره خو کم سه کم تاسو وکا چې دا دماکه کې خراب شوې دي کو نه دا په زلزله خراب شوې زما استاد یو مسله حکومت نه بیانې بلکہ ہاں الٹا سمنگ پن زخمونو مال کر اولی اپریشن کی دعوی کی او چو سر علام دس وزی نداخس دا دے پاٹے مشرو چے اعلانو نے کول چے دے طالبانو لدے پہ خور کے دفتر ور کے سیکرٹریٹ ور نہ جوڑ کے خوزہ دے خبروں کے مزید نظم زنن ډیر خوشاله ما او ان شاء الله ستاسو د عزت چې کم تاسو زمنګ د باچا خان بابا رده مرکز په وساتت دغه پښتنو را کم پیغام ورک دا به ټول مرزه پړکه سات راځي هغه یو شعر وی وی پښتنو اے لیوانو پښتنو اے تاسو نشوي پترب غنو پښتنو راځي چې خپل منس کې مرکز شو سره ته سیاله وخت چې جرګه شو سره دنیا بدلی گی وردزان بدل کو او دغه د ظلم جوړ نظام بدل کو رازی چې دا ټول سیاسی ګوندونه غیر سیاسی رازی چې ټول مشترکا په دې نقطو زی مشرین نه غواړم کو خو خمی دا شاجی ګل به مشر کو بل دا باپ والا لک تکړم دی او د هرې پارټۍ به ممبران ورکو دوه دوه ممبران به هرې پارټۍ ورکو او کینو او په سنجیدګۍ د دې جرګې نه دوه قدمه مخکې لاړ شو تحریک وچلو او تحریک تر هغې ورځې پورې وچلو چې دې د پټکو مشرانو له خپل حق نه ګټلې هغې ګلانو بچو له خپل حق نه ګټلې آغا مین دی خویند چی پا جراس تڑش وی چی اغیلم دا خپلو دا داغی اخ کو سکون نی گتلے چی من خپل جندو نا حرام کو او دا دی دا پارا سکون پیدا کو زگران ورونو ساسو ریر وقت نالم دیر بیترین زمان پا سوچ خوچی کمی نقطه من ور دا دیر ناس تکڑے وو دا شل نقطه من روخ کے وی او بیا مزید کمی تجویزونا چی رالی لنشاءاللہ اب ہم دا دے مشترکہ مصابده حصہ گرزو دا زما یقین دی او زه ډیر دړنه لګی یم چې په دې مسلو موږ سیاست نه کوو ګورې کو موږ ټول څونه خلک یو موږ د سیاست پارلمان د امنیتوب د امپیتوب د حکومتونو نه بالاتر په دې عقیده چې انشاءالله د دې خلکو دا مسلې به حل کوو زه یو ځل بیا د ټولو سیاسي ګوندونو د نمائندگانو ډیر مشکوریم او د غیر سیاسی ګوندونو د پی ٹی ایم د اولوسی تحریک د فاټا یوت جرګا یا د ستاسو چې کوم دغه دی د ځوانانو مشکوریم د سټوډنټانو مشکوریم په دې کې د صحافیانو ډیر مشکوریم چې دوی خپل ډیر قیمتي وخت موږ له راکړه او دلته کېناستل د انلیسټانو ډیر مشکوریم ډیر مشکوریم او امید در به کوم چې انشاءالله هره پارټي به په سنجیدګۍ سره دوه دوه نومونه بابک صاحب دي له ورکړي او انشاءالله د یو کمیټې په شکل کې به یو مشترکه فیصله کوو او انشاءالله په هغې به مخکې لاعمل کوو تر هغې وخت پورې چې تر څو پورې مې خلکو له ګټې نه بالکل بالکل بچا خان مرکز بچا خان مرکز بچا خان ٹرسٹ د ٹرسٹ بینیفیشری چې څه ته ویل کیږي نو د بچا خان بابا وخت کې هغه پښتون قوم دی لہذا دا مرکز
د دې په دې یو خخت باندې دا عوامي نشل پټه حق نه دی باندې د پښتنو حق ته چې سم مسلولم کلم پکاري دا عالم شتا غټ عالم شتا بار میدانم شتا چې هر سله هر دار چا پکاري نو موږ تابعدار یو خپل وس به مور سره کو زه مشکور یم د ټولو مشرانو یو ځل بیا او ان شاء الله یو ځل بیا پتلو تلو دا تم کوم چې دا تحریک به ان شاء الله چلو او دا تحریک به ان شاء الله موږ پښتانه د خپلو پښتنو لپاره کامیابو ډیره مهرباني وسلام